د امنیت مسولیتونو ته له غو ان پړاو د افغانان حکومت لخوا رسممن اعلان شو ملکي چې پدغه پړاو کې بعد د هيوات 50% وګړي د امنیت مسولیتونو د بهیر تر خوخ لاندې راشي پدغه پړاو کې ملکي چې د دا بلخ دای کوندي تخار سمنگان کابل او نمروز ولایتونه په بشپړه توګه د لیک د بهیر په پا دوام پڑاو کې شاملېږي په همدې ډول د جلال آباد، چخچران، شبرغان، فیض آباد، غزنی میدانخار او قلایناو خارونه د هغو قانونو له جملې څخه دی چې د مسؤلیتونو د لیک د دوام پڑاو تر پوښښ لاندې راځي همدارنګه د بلخشان ولایت اړوند د شهر بزرگ یفتل سفلی ارغنج بهاراک تشکان کشې او ارګول وسوالۍ داباتریس ولایت آب کماری ولسوالۍ دهلمن ولایت دناوي ده نادلي او مرجي ولسوالۍ لښینډن او بي او چشت شریف پرته د هرات ولایت ټولي ولسوالۍ د لغمان ولایت د قرغې ولسوالۍ لنګرهار څخه د بيسدو کوسکونړ کامي او سرخ رود ولسوالۍ د شینوارو او سیاګرد لو ولسوالۍ پرته د پروان ولایت ټولي ولسوالۍ له سيات پرته د سرپل ولایت ټولي ولسوالۍ د ميدان ورډک ولایت د بيسوډو لمړی هيڅي او د جلري زلسوالي او د بيسوډو مرکز د مسؤلیتونو د لیک په دوهم پړاو کې شاملېږي زه شاپور بختيار متوسطه توډه خبري خبرونه دونکی است په سن خبرونه کې راستنېل میلمنه دي پولیسي چارګې د ميدان ورډک د خلکو استاد غلام حسين ناصري د پولیسي چارګې غړي شکیبا هاشمي لیکوال او جورناليست فضل الرحمن اوريا د افغانستان د علمي او ستراتيژیکو څېړنو د مرکز مشر جنرال عبد الواحد طاقت تاسو سره شیबास خیر اخلي طاقت سه بلک تاسو راځم تاسو دی او پوزي په توګه د میا تیماسو ویاتو نو دلې لمړی پړاو څومره بریالۍ غنئ او کوم استون دي تاسو پنهخه کړی دي ورته بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نزال مرته لوزن ټول کارکون کوته لیدون کوته او درنومل منوتا تا درانه قربته سلامونه خیهلی د خپل هم د تاسې د میډیاګانو لاره موږ د لیک د لمړۍ پروسه هم ناقد کړله انتقاد په یو کیسه او دیغي ناقصتوب لاول لټور نه مهمه غیر نقص ده او سیارې سیمې سیغال ته څوک نو بار نه نه او د لیک د سوال نراته دا موضوع دی ته نه ورته کېدل چې ګویا د انتقال <سؤال> د قدرت <سؤال> سویدا <سؤال> دکه پانسیر کې چیرته وغربیان د چانه قدرت چاته انتقال سي يا دغه څه په امریکا په بامانو کې يا په میتارلام کې يا د ټوله غو نقطې ما فکر نه کوم په ریکه لخرګار خر هم شاملو چې مثلا کېدښو لخرګار خر هم دغه شو په والي سب دغه راته الهمند راتوي وایمګه هیڅ په خر کې د ننه كوم خارجيانو سمګ دی غوونه قدرت انتقال کړی مګ ته او یا مګ شي احساس کړي د افغانان خلکو څه شي احساس نکړه یعنی داسې احساسو نسو چې دلته کوم تغیر راغلی یا یو کوم داسې فوق لادګی دا راغلی نو داس خنځرل سيته یو بیرغ کته کبل بیرغ پورته کوو وای دلته مګ انتقال د قدرت او د بیرغ کته کول او بیرغ پورته کول ډیره بده خبره و دا داس معلوماتي چې هغه والي صاحب یا غڅوک سالته د ګوید انګريزانو یا د امریکایانو د بیرغ لاندې د حکومت کاو یا د یوې د قماندي لاندې د حاكم خو فکر نه کوم چې دا یو پروسيجر وینو په سلامندوي د پروسي دوې کوم میکانيزم ورتلاره هغه ټوک وو نوایي سي دالته یو داس میکنزمس په ریکه هغه افغان متخصصین نشوي ییکه ارکان حربان هم نشوي په ریکه د مګ د امنیت ملی د وزارت داخلي پرسونل سره ګډ نشتي او یو ګډ داس ستراتیجی جوړ کړی دا د ارکان حربان ته چې تاسو اشاره وکړه د وزارت دفاع داخله کې وي خپل لوی لوی تر سیسي ورکانیار په دې پروسه کې شامل نه دي کوم ستراتیجی جوړ کړی د کوم میکانیزم جوړک؟ د کوم میکانیزم لمخه دا لیک دوه صورتونه کوي کدی کوم میکانیزم جوړکړي او داغه دا لیک دی او دوی د میکانیزم په اساس باندې راغلي دا خو بیا دوی خلک ندي دا خو تکړه خلک ندي کوم وسیله د موږ دغو ځواکونو ته سې دوی ته لیک دوسه د ایت کومو له خوا پلیسه هم وزارت دفاع لاندې وی چې په د وسلي لهالاز اوس خښې وي د تقریبا کافی وسلي وي پلاس کلي میلیور د ځواکونه نو دغه خزان باندې ریزه نشي کول چې مخې وسلي لرو او وینې لري ګوري د وسلي ټانکونه دي ټوپونه دي ريایکټیو سلاوي دي جازونه دي هوايي ځواک ده رادار ده فزای قلمرو ده مغ فزای قلمرو نه ما فکر نه کوي جنرال چې تاسو څنګه جګړه نه چې ټانگ توپ او دی غټ وصولو ته ضرورت اوس خو چیریکی جګړه ده همدا وصول باندې فکر نه کوي چیریکی د چیریکی جغرافي بیانو بیانو مګ تامنیت دی ورته جوړ کړي مګ امنیتی ځواکونه جوړ کړي مګ امنیتی ملي باید په کچابند دی صلاحیتونه ولري واک ولري او اختیارات ولري او پرسونل ولري ورټیا ولري سدلته د ټول چیریکی جنگونو مخونې الت یغیتم واخره نو ورکی واقع اغه نو ورته وښتره یوه وسهلا دی جنرال سپچي زني کسان په دې بور دي وای چې ځینې کسان عادت شوی چې حکومت کارونو باندې نقد او کې انتقاد وکړي مستاسو دی پوزي په زوګه دا واقع غنې چې بریالی نوول کار ز ز ز پايش دی او کارپو دي امنيتي چارو د استخباراتو د استخبارات سکی لمنفي ځوونه شيره شروکي راګوري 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 راځي مصطعدړه مګه دی وڅښې سمنفي اړخونه ګورو په مثبت اړخ دې مګه خنات مرزین oh. نشو کتور کشپن او ورځ په ماهیت څوک نه پدل په مفهوم دې ورځ به نه پدلای خداسې شپسته ده ک ورځ ده نو مګه کچیرته د دغه پروسو تول اړه خونه مطالعه کو د دغه تیرې پروسی د انتقال د پروسی اړه خونه مطالعه کو هغه نوآوری سه لازم او ضرور وا غن درغور اول اول دغه سیمه کې دا انتقال ونی ولي په سرحدات مخ ترانه کړه کټګینه <تص> نه نه خطرناک خطرناک ټګي ټګي وکنه کټګینه وای مکتب د ایران سرحد او د پاکستان سرحد سره لري وای او غاصب ورتياب مګلرلای غمر بم قوت لرلای غاصب موصلی لرلای غاصب مهمات لرلای غاصب جنگی مورال لرلای او ویل بم ويسورور مکتا لوژستیکی کومکونه رسوي نور د پاکستان هم لاس رخص د ایران نن نه په اوله قدم کې سیاغ سپارلې وای نو اته خبره دا الته به مګه خپل وس از مايل سو يو یوه دوی په موجودیت کې تر 2014 کال پورې به مګه خپل د ځمکني بشپړتیا ضمانت ورکړی و جهان ته او خپل افغانستان خلکو ته اوس مګه د ځمکني بشپړتیا ضمانت څنګه ورکې دته سرحد ته پلاس کنه ده دا د پاکستان راکټونر اتلل مګه جواب نه سو ورکولای د غلطي و مورال دلتوزی فيه دلته د منلکم جنازه انشاء الله بیرته ګرځم تاسو هغه ناصری برخې از ولایت میدانوردک هم در دوري دووم انتقال مسولیت شامل هستند چقدر همي ساعت کی اعلان شده جلریز از بیسود اساس اول از یا سی باز ځای دیګاسته میدانوردک امادی ازي باشه که مسولیت ش نیروی افغان به دوش بگیرن بسم الله الرحمن الرحیم با تقدیم سلام خدمت جناب عالی و میمنان عزیز کی. به با شرکت کده و همین طوری سلام تقدیم کنم خدمت بینندگان محترم تلویزیون طلو خدمت کنم در این زمینه ما میخوایم عرض کنیم که نامی که از سی اول حصه دو به بی نام بیسود برده شده و اساسا از اول امنیت بود و تا با هم امنیت است و تا با آلمانه چرا؟ و دلیل از که امنیت بودنی در بیسود به معنای از این نیست که اینجا نیروهای حکومتی امنیت برقرار کرد یا نیروهای خارجی آمده امنیتی منطقه را گرفته به دلیل پابند بودن تمام اصلاحات مربوطه که مربوطی این دو تا ولسوالی میشه کاملا از ابتدای تشکیل حکومت موقت تا به حال هیچ گونه مسائل اتفاق نافتاده بخاطر خاطر که مردمش کاملا در روند حکومت داری صادقانه عمل کرده غوګوم تشنوج کې اتفاق افتاده متاسفانه بر عدم یعنی بخاطر مداخلاتهای خود مقامات محترمه ولایت میدان وردګ یعنی مقامات حکومتی عامه هم در قسمت چالي موضوع بسیار خوب مطرح کړ جناب آقای شاپور یعنی سنادیس کې نهادهای خود حکومتی ممنیاتی را تایید کرد چې تایید کړم دې یعنی او ارمان مې کړو خپله شوم بسیار مهمه ده 25 مورید

تا تاریخ هفته برج هشتمه نو نفر دیگر برای کشتار یعنی بر کسایی که اینجا کشته شده اینا افزوده شده که میشه مجموعا چل چل, چل چار چل نفر چل پنج نفر میشه متوجه شده ارزم را او وقت اگر بولسوالی جلیز امنیت هست میخوایم یعنی سند است که ما جل نکردیم هیچ کسی ایره خود نهادهای امنیتی و حکومت تایید کرده من تعجب میکنم وقتی چنیدم مثلا بوست شدم که اگر این ولسوالی واقعا امنیت داشته چرا این نفرها کشته شدن بلی. یک چیز دیگه آقای ناصری که و... و... پیشتر جنرال تا قدم انتقاد کردن گفتن نکات نو... یا نقاطی که نام نستن باید به نیروهای افغان سپرده که امتحان شون که توانایی زیر دارن که مسئولیت به دوش بگیرن یا نه خب فکر نمی‌کنی که بهتر است مثلا شما گفتی که بیسود از اول امن بوده کدام گپ نبوده و حالا امن شاید باشه اما فکر نمی‌کنی جلریز از ولسوالی است که باید مسئولیتش بگیرن و امتحان شوند دیگه خب منظور چیست است که بله فرمایش شما درست ما فرمایش جنرال صاحب هم تایید میکنم ما گپ در اینجاست وقتی که این مناطق نامگذاری کرده در ولایت میدان وردک متوجه اول خود ما به یک نفر افغان به یک شهروند افغانستان به یک کسی کتابی افغانستانی افغانستان داره یکی از آرزوها و ایدئال های ذهنی و فکری و اجتماعی و فرهنگی همه ماها ها ماها ما ها همیست که واقعا امنیت به افغانستان الحمدلله برگرد و یکی از آرزوهای ایدئالی بسیار ذهنی و قوی است یعنی هر فردی از مسلمان ملت مسلمان افغانستان طرفدار یزی است که صلح امنیت به افغانستان برگرده و یکی از آرزوهای بسیار دیرین است که متاسفانه تا هنوز در هم حاله از ابهام باقی مانده و هیچ وقت تحقق پیدا نکرده و از طرف دیگر نیروها مقامات محترم حکومتی که وقتی دو سه تا والی را مطرح کردن و یعنی به استثنای حصه اول حصه دو آمدیم در جلی جلیز میگه امنیت است متوجه شدی نمیگن که این منطقه منطقه نامن است هم قبول ندارن که این منطقه منطقه نامن میگه منطقه امنیت وقتی که امنیت پس بنابراین ما ایرار. این را یعنی دو سه تا ولسوالی جزء مناطق امنی در ولایت میدان وردگ می سفارم به نیروهای محلی و بومی و خود این نیروهای داخلی افغانستان و بقیه این مناطق که نام هستند و وقتی که میشه باید در مرحله مرحله بعدی باید, باید تشکر ان شاء الله برمیگردیم دی موزاد. سبیو مسله چې دا اعلان شي چې د امنیت مسولیتونو د انتقال ترڅنګ لومړی توپ چا کارونه دوی مثلا ورته اشاره کوي چې لومړی توپ ولري هغه کې به بیا راغونه وي د ښی حکومتداري را مسټکول <سؤال> وي په لومړی پړاو کې څومره دا کارونه تر سره شي وی دي فکر کوي چې بیا راغونه او د ښی حکومتداري د را مسټکولو په برخې کې اقدامات شي کوي اجازه دی زه به یو کوښنه تفسیر ولرمه لومړی د اپونستان د افیزو قوانینو پر 65 بندي اړینه ده چې uh, افغانستان واسلاموال ملي ځواکونه ولري او پاسلغه د انتقال پروسه په uh, خپل کې پلیسي اوس په افغانستان کې ملي واسلاموال ځواکونه نه لرو کوم uh, وزارت د پادار یا زموږ نورو وزارتونو د دالي تنظیمونو په لاس کې دي دا له حزبونو سره دی او دا سیاسي تړاو لري چې دشتونهول د اساسي قانون خلاف ده او دوی هم د ملي انتقال صورت نه نسی دلته په حقیقت کې واک یو هیسبته یو سازمانته یو ډلهته په دغه محل او په دغه محل کې د تقليدي چې دا په بل مرحله کې ډیر خطرناک کار دا د محلي پوهچایګان مايسترازي او د مرکزي دولت پر وړاندې باندې قيامونه ممکن مايستراسي او هم دا ممکن نشیلږي چې سلاوی بلسی طالبان او نورته نو لمړی وسلوال مليځو کو نه موګ نه لرو وخت چې وصلوال مليځ وکونه نوی دا انتقال صورتسي مونډلای دویم شاشه ډیر اړینه ده ز مونږ دا کومس निजामي تشکیلات شلرو دوی دغه انتقال لپاره او د جنگ لپاره یو ملي انگیزه نلري وخت چې ملي انگیزه شتون ولري mm -hmm. نو دا انتقال اسنان ممکن نه ده په عمل کې او د دې څنګه کې زم موږ اصل <سؤال> ول زوکو نه یو مدبر کمانډان به دولري چې د افغانانستان دي اساسي قانون پر پنځصد بند رئیس جمهور دی ټول ول اصل ول زوکو یو کمانډان ده اما د شائدلخ په فرقونه ملي خبر لغونډون نم خبر ني او د دوه خن ټول کارونه په مسلحت وخت چې انګیزنه وي وخت چې ملي ول زوکو نه وي وخت چې زوکو د قومونو حزبونو او ډلو ټاپلو پر نوم مادي وشل سی وي او په څنګه د دې چې قوی او د خلکو ملاتړ هم له ځان سره ون لري نو دغه پروسه اصلا یو ناکام پروسه مګه غنلای شو اما فکر نکوي یو ریاسه د ملي اوتوز وکړه تر دې را پورې خلکو ناراضي دي دوی ته جګړه نه دي دوی دو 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 ته دو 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 برخورد نه له خلکو سره فکر نکوي چې ورو په دا شخشی فر... فر... او شووی او څه دا فرموده درسته ده چې کاته څه او چې یو ریاسه په څه ځف تاسو په مديريت کې وینئ کې عسكر وکوینئ نه نه عسكر بیچارغان هیڅ ګڼان نه لري زمن کادرونه حزبونو پر تړاول لري یعنی اسکر خدای د قوماندان دی قوماندان دی و او ځمن قوماندانان حزبونو تنظیمونو پر تړاول لري د حزبونو او تنظیمونو غړي دي ځمن وزیران د حزبونو او تنظیمونو غړي دي او دغه اسکر چې خه تربیه سوی دي دغه منړي وال ټول نه پمرسته باندې خه برخرد کې ویدہ درسته ده دا درست دیو حزبي قوماندان تر قوماندې لاندې دي او هغه لمړخ په لسبي ګټه ساتي او حزب غټي په هم ساتلی دی خپل سازماني غټي ساتي خپل قومي غټي ساتي خپل ټاپلي غټي ساتي اصلي ستونزه دا د خاصي ملی زواکونو او اسمون په دغه دولت کې نه لرو په افغانستان کې نه لرو وخت چې دغه ملی زواکونه شتون نه لري نو د انتقال پروسه خو یا بیمالي پروسه راکته زواک په ملی مديريت وای چشتونه لري څنګه ملی مديريت خو کدا چې عسکر ځان یا ملی عسکر وګڼي او په پم دغه رویا باندې وجنګيږي اسکر خو بیا ځانت مشکل <سؤال> لري دا اسکر مشکل <سؤال> تشېدي اسکر به جنگي دلو لپاره انګیزنه لري اسکر چې راغله اسکر سوي د لوګي فقر او بدبختي پر باندې چاک چي صدره راغلي دي چې لوګي فقر او بیکاریه خشتل <سؤال> دي راغلي دي اسکر سوي دي او مجرد چ پوس چې سباز جپیت زم د بیا وخت ته تخته دي لوي او مجرد چ پوس چې زموږ اقتصادي وضعیت او عسكري خوشکړی بیا تله لوي بی. یا په بل چیرته ورته کار پیداسي بیا تله لوي بی. او یا د نورو داسې الیتونو پر 65 باندې راضي شي هغه ملي انگیزه نه لري دا د اسکار مشکل دی بالی. او بل اسکار ته اغه لازم سہولتون نشته خل لباس اسکار نه لري خډوړي اسکار نه لري خو معاش اسکار نه لري خو کاغوش اسکار نه لري خ سਹੀ خدمات از کارت ما ساید نه دي خصه پر خرچ از کارت ما ساید ته ده او اوریا صاحب ک دغه اساکر یاردوی خوراک اولبسا نو شین ک تیر ریجیمونو سر سره سړی مقایسه کی بزین کسان پدی باور چاغه و ک سیلو ډوړی چلو رزی اوربانه تیری ده اسکر ور ورنه استفاده کوله اوسه ده مدنی او بو میو او د شرق خصيته غره یو وخت ک اسکر شل افغانستان موشتول د جنرال سپټم معلم شل افغانستان مگر الته پسند کی میلی انګیز درلودله دا اسکر زمو میلی انګیز نه لري او حتی هغه وخت به یو چا یو ځوان ته خپل لوري خور نه ورکول ویل وای دا عسکري نه دا کړي یعنی د ناري د جمله کې به نه حساب دي یو چا چا عسکري باندې وکړي نو د دابا نه یو فرنګ او د دې فرنګ پر 60 باندې د بیلي انګلیزي پر 60 باندې دوی دي بډي با لرز جاتل د الټابې عسکري کوله او بیا یو کال دوه کال پسې شپږ میاشتې پسې کور ترغه ترخيص به وښته نو به ډیر له افتخار څخه ډک ځوان و اوس کایسي لږ زيته سوي دي په څنګ کې قيمتي هم سوي دي ماش باندې یعنی گزارنه کې سلپسلو کې نو پر دې باندې څښت باندې د اسکار ژوند ته هغه لازم شرایط تشو نه دي په سبدا خو غځافو چې تر اوسه پور تاسو باور کوونکی حکومت ته ته څنګه غاخه حکومتاري بیا رغه ونته او بیا رغه ونته زه فکر کوم سره د چ په دغه تیر تیر په اصطلاح یو سمبولیکه انتقالي دوره کې بیا رغونه نه دسوي موږ شاید د ډیرو شدیدو جنګونو د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې او د دوه جنگونو په ترڅ کې زموږ ډېر شتمنې دي جنگ د اور په لم بوکس وزدلی مکتبونه وسوځیدلی په لنمو خراب شوی دي یعنی موږ د مادې لحظه د دې لپاره چې تعمیر وکړو موږ په چیر په دغه میاشکې ګرا په ګورو په د سو میاشتو کې زموږ تخریب دهواد زیاته او د سپام ورل شې نه لیدل کېږي چې هغه د دولت سر تر مسئول وي چې دا کار مو وکاو نو no. او یو دا ډیر کوشنې پروژې چې پلسوالې کولو قری کې پلو پلچک جوړې دا کاملاً حسابي جدا ده راز حکومتداري ته پصاد له پخوڅ ښه زیات شوی ده بنظمي او غډوډي په دولت کې له پخوڅ ښه زیات شوی ده دولت له پخوڅ خلکونه تجرید شوی ده دولت له پخوڅ خل نړیواله ټولنه څخه تجرید شوی ده او دولت له پخونه دغه مواد جوړوي چې دا مواد زی پاکستان ته التہ بیا تربیکیی ترنکیی بیا بهر جنگ په خاطر باندې د تریاضیه حکومت کړنی دي دی سبب ګرځي د حکومت کړنی دي دی سبب کې چې خام مواد به د پاکستان ته ورکی هغه په خاصی بیرته باید راشي او دا چې بیرته راغله کنه دا د تل تابع عسکرو وژن کیږي د تل پولیس وژن کیږي د تل معلم وژن کیږي د تل انجنیر وژن کیږي د تل ماغرب په بخت په پونوم د طالب او پونوم د حزب اسلامی وژن کیږي په دوાળو خواو کې افغانان وجل کیږي او په دوાળو خواو کې د افغانانو مادي او معنوي شتمنې پوپناسوي دا د دولت د ناسم کړن په نتیجه کې او د دولت دغه ناسم کړن د لخوا ځخېت سوي دي بل او فرار د عسکرو لخوا په خ... ځخېت د عسکرو لخوا ځخېت سوي دا نو پرده بند سره سر ولې سوچ په دغه موده کې د هي حکومتداري خطا ګامونه نه دی وچت سې په دغه حو... په دغه موده کې پدغا... شو... مونږ د ولسي جرګې ستونځونه ولیدل کړه دا تو... د یوې نمونه وا من د محکمي ستونزې موليده ل موند د لوې سره والي ستونزې موليده ل موند د کمیسون د مستقل انتخابات ستونزې موليده چې دا ټول د بد حکومت اړین مننه کوم ریاست ان شاء الله بیرته تاسو ته څرګرځم ښاونه ماشيمي یو موضوع د چنده قبل ګویا اعلان شده ووت چې از ولایت کندهار نیوي خارجي بیرون ميشواند باس اعضای اولسي جرګه در کندهار از کندهار د اولسي جرګه یو نشسته داشته او و گفتن چې نه باید نیوي خارجي از کندهار خارج شواند شما تا حالا اعتماد ندارین بالای با نیروهای داخلی که گویا بتوانند امنیت حداقل ولایت قندهار را بگیرن؟ <تصفح> تشکر بسم الله الرحمن الرحیم ما فکر میکنم که بیشترین نیروهای خارجی در میدان هوایی قندهار مستقر است و تنها خارجی هایی که به عنوان او تیم باسازیش که او پی آر تی قندهار مربوط کانادایی ها بود اونا رفتن و امو مسائل تنها به دوش خود امریکایی ها گرفت واقعا هم ما به خاطر چی میگیم که یعنی انتقال مسئولیت از نیروهای خارجی نیروهای افغان یکی از اشتباهات دیگه است که حکومت افغانستان اشتباه سر اشتباه میکنه به خاطر که فضای افغانستان اصلا بر انتقال مسئولیت از نیروهای خارجی به نیروهای داخلی آماده نیست آماده دلیل شما براتون میگم بلد. بله ها امیالیام ببینین ام وقتی که میگم دولت دولت در امو سی ولایت افغانستان در تمام ولسوالی های افغانستان اصلا دولت یا حکومت اصلا وجود نداره تمام قوانینی که مربوط به دشمن میشه در ولسوالی های افغانستان تطبیق میشه ببینین ولسوالی در تمام مبرتان. ولسوالی در, تمام ولسوالی ها هست بدون از سمت شمال که ما برای او معلومات ندارم اما جنوب جنوب غرب جنوب امیال هم جنوب شرق برتان میگویم و تا ایراد که یکی از ولایت افغانستان است در اکثر اولایت هایشان قانونی که مربوط به طالبان و مربوط به مو شریعت و امو کارایشان هست مطابق و تطبیق میشه ببینیم اولسوالی مارجر ما مثال میتم اولسوالی مارجر وقتی که نیروهای خارجی او را فتح کرده نتانست نیروهای افغان ما چطور او فتح کرده میتونه در, در, اونجا مسائل و مشکل که بارها هم امو مردم منطقه مارجه گفتن که مسئله حکومتداری خوب اصلا صورت نگرفت تعدادی که هم خارجی ها و هم حکومت افغانستان برای مردم مارج داده بودند که بازسازی صورت میگیره شما باور کنن که هیچ کار صورت نگرفته و در اکثر ولایت امی ولسوالی های خود قندهار ما براتون میگم که در اونجا امیال قانون و مطابق شریعت طالبا امو قانون شما خود هست... است که قانون و طالبا در وجود تطبیق میشه تمام ولسوالی های قندهار ما میگم ما یک و هیچ او, او بیا امرای ما او کسی که مثلا از حکومت معلی خود قندهار است بیان اونا او را بخواین در میز که اونا آیا حاکمیت در ولسوالی های نزدیکی که مربوط ولایت قندهار است درمی امی دند و در امی, امی شهر رو قندهار و در اتانیزدی که میدان هوایی قندهار آیا به اینا حکومت در اینجا آکیمیت داره؟ اصلا اونجا آکیمیت ندارن امروز اکثریت امو دوسیه های قضایی مردم اونجا از اکثر ولسوالی ها را فیصلش به اونو میشن حالا خانم آشیمی که یکی بخش اداری است و یکی بخش نظامی است از لحاظ نظامی نیروهای افغان آماده ازی هستند که مسئولیت بگیرن خوب حکومتداری خوب په درست مېشه چې محکمه جوړ شوه او حکومت قانون به میون بیات ببینین وخت کسي کې امی د ریګ ګولسووالی کې کماندان امنی امو مدیر امو ولسوالی هست زمان اینا که تا امرای راه و ام راه و روش امو طالبا را اینا تعقیب نکنن مطابق او عملی نکنن باور کنن که یک شو اونا در امو خود زندگی کردن نمیتونن پس حکومت قانون است طالبان چلنی از حکومت واقعا این واقعا ما ای هیچ ای کس نیست که از چشم پوشی کنن ما از می خاطر میگم فضای اصلا آماده نیست اول خوبه دولت افغانستان اول مطمئن شوه که آیا امو مردم افغانستان بالای اعتماد داره یا نداره ما چطور اعتماد کرده میتونه میگه خارجی چطور چوری را انجام میدن میخوان یک نمایشه برپا کنن و امتحان کنن نیروهای افغان و حکومت افغانستان یا که خسته شده خی... ما خسته به خاطر اینا شده که همیشه بارها حکومت افغانستان ادعا کرده که شما درست اه... یعنی نتوانستین که امو آن چی که برای ما تعهد داده بودین اه... مطابق او عمل نکردین ما حال میخوایم در صحنه بیایم و اما در صحنه فضایش برشان آماده نیست امو قسم که اه... طاقت جنرال سب گفتن که سرحدات ما باز است باور کنین امو در این طرف سرحد خو افغان ما است اما گپ افغان ما امروز چالش نداره هر اون که در پاکستانی که در اونجا عمل کنه گپ و چلش چالش داره مطابق گپ و کپشن به نیروهای خارجی چالش داره نه خیر برای عمی... برای... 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 هم برای نیروهای خارجی چالش داره و هم برای امو افغانهای خود ما که به حساب حافظ و نگاهبان سرحد است او... اونا امو گپ پاکستانی را میکنن گپ کسی که مدیرشان است به حساب قماندانشان است گپ امور را نمیکنن به خاطر چی نمیکنن به خاطر که زنده بمانند ما از خاطر میگیم فضا ا... ا... آماده نیست اول حکومت افغانستان کار را کنه که اعتماد مردم به دست بیاره همین حال ما اعتماد نداریم بالای گپای رئیس جمهوری خود به خاطر که وقتی که پاکستان بالای ما عملات راکتی خود انجام داد از اینکه خود حکومت خود رئیس جمهور ما مطابق عرفای وزیر دفاع خود میکرد به گپ وزیر داخلی خود میکرد اما به گپ اون نکرد و گفت که شما از احساسات کار را گیرین به مو خاطر من میگم که فضا... خزا... پشت پرده پاکستان پلان های زیاد داشت اگر حکومت افغانستان میخواست جواب و متقابل انجام that خب این ای حکومت ما هست این سیاست دوگانه حکومت ما هست که جگر و دل و دلبندش پاکستان و باید. ایران است این سیاست های خراب حکومت ما هست که امروز اگر این سیاست های دوگانه حکومت نمی بود اصلا آجد به نیاز به کنفرانس دوم بر نمی بود و میمان که اول حکومت افغانستان امی انتقال مسئولیت از نیروهای خارجی به نیروهای افغانستان دفتا واگذار نمی کرد یک دفعه میگذاشت که تعهد تعهد جامعه جهانی را در کنفرانس بن دوم یعنی می گرفت که تا به چه اندازه تا به چه قدر اینا آماده امکاری هم رایشان است به خاطر که از یک سو خود حکومت ما میگه که یعنی بعد از 2014 وقتی که نیروهای خارجی میبرن و همیشه تاکید بر می میکنن که باید تربیه و ترین به نیروهای خارجی ما نیروهای افغان ما را و همچنان از نگاه تجهیزات ما را کمک کنه در صورتی که دو مشکل حکومت افغانستان داره یکی ای, ای که مثلا از نگاه تجهیزات یا اکمالات مسائل جنگی که نه توپ داره و نه تیاره و از دیگه تربیه و ترین نیروهای افغان ما که زیاتر تاکید به میکنه پس چطور واگذار میکنه و از طرف دیگه که گپه که اوریا صاحب زدن امروز یک انگیزه ملی واقعا که وجود نداره نظام مثلا نظام اه یعنی اه ارگان های نظامی ما بالخصوص وزارت دفاع وقت مسئله مکلفیت عسکری نیست تمامشان عجیل هستند مسئله روی اقتصاد میچرخه بله. از زمانی که معاش اینا کمتر شد اینا واقعا که سلاح خود میگذارن و همه قسم شده ما در اکثریت ولسوالیا دیدیم که اینا یک افسر اردو رفتن یعنی خودت تسلیم کردن برای یک طالبه که معاش او بیشتر است نسبت به تشکر ان شاء الله تکته marked تاسو اشاره وکړي چې باید نام می سیمې وي په دې په دې پڑاو کې ان په دوام پڑاو کې د ځینې سیمو نمونه یاد شوه چې تقریبا نام نه سیمې دي مثلا هغه کې غزنی دی هلمند دوه ولسوالي دی مرجه ده ناو ده نادری دی دغه ولسوالي دی څو فکر کوي چې په دې پڑاو کې به افغان ځوكونو وواز مایل شي په دغو سیمو کې کچیرته د مګه سرحدونو خلاص وي او موږ په مرکزي کې افغانانستان کې غواړو چې دا ولسوالي یا دا ولسوالي هغه ولسوالي ولس د بزوی هم دمره غټونه کې ک په واقعیت سره واړې چې افغان ځواکونه ته صلاحیتونه ورکی او قدرت وروسپاري او د ولسوالو ځواکونه الله سرقماندان کرځه صاحب یا ورځ خدای کښ کې په دلسو کلو کې راځکښه وای سپار شپک بجی او د دې اوسلواله ځواکونو سره اعلی قماندانی جلسې دایر کړوي او د مټي لدی جپوري لستونی لانډ وای عسکری درشی اغوست وای او د دا میځ داست وزیر دفاع ته ویل وای وزیر سب دفاع گزارش را پرور بې وزیر داخلا بیا امنیت ملي خو موږ د دا جلسو نه لیدل هم د امنیت شورا په نوم جلسې نه پخې یو ردي لري پرېکې کوي نه نه سر قماندانی اعلی په مسله ته مغه شهیر ډاکټر نشيب الله به سار شپق بجې د سرقمناندنې اړخو سره جلسه دروله او هغه وزیران به داسې لرزدل او یوې نبه ټول غوښاره خاص او د ورځې ټولو ځای به ورکل او بهاته به د شپې په دوه بجو به تر غوښاره به یني تر دوه بجو به نه دکېد یوه ورځ نه دوه ورځ نه درې ورځ نه ماته امر الله سویل وایده چې ګولې مولې خوړې دا ولې د علایم د خستګې د په قوارکنل دل کېدل دا دغه زیمته موږ زراتلرو دا په دغه ځامت په دغه د ټیم او په دغه وزارتخانو زده دوه د هم یو شیبل طاقتسب کچې مثلا تاسو وزیر داخله یا وزیر دفاع و سی کچې رئیس جمهور در تمیزونه دبوي تب خپل احساسه مسولیت نه کوي چې د کارونو به تر سره کوي اول به څوک جوړي اول به سر قوماندان یا قوا الایق قوا مصالحه وزیران بسچ کوي داس وزیر به انتخابي څغه وزیر به د ته تواجه تم نه سیغه مزورت وډبي خپل ټول کارونه به سم کړي Gor اما فکر دې کولای تا کڅب چې په هغه ځمانه چې تاسو اشاره کوی یو حکومت درته یو حکومت چې څنګه باندې وکونهشتونه د خلکو دا یو مثال درکم دا یو ستاسو ته یو مثال درکم فارسکا وریاسه وزیر دفاع وریاسه ته به ما مشوره دایي چې کله د دې پارلمان راي واغښته له دې راستنس د تلیفون وکه چې زو د کابل ټول قطات سبا ګورم او ټول باید په صحیح منظم uniformed کې حاضر وي او زه ټول قطعات ګورم او ټول قطعات ته لاړ شي د قد او قامت او د سترګو د قواریر لهال له هرې قطېنې سلسله 200 نفر راځو د ټول راولي او ټول ته یو لږ د خبرو کې او به ورته د وطن خدای رسول او افغانستان او د ایمان په خاطر باندې او د ما په خاطر څو ګل سره تیر دي دې په خاطر ته ټول ورته موږ سره تیر دي دنه د دي دویم زره نفر راولي او ټانکونه د مسراوړي شوب لډراوړي دغه شهرپور د ماسراکی اویلاند ورته کې پلاسپیکر کې ساتو څلو ساتو کې کدا شهرپور تخلي نه سه زیټول کورونه او قکالی هر چی سدي درضبطوم د د مملکت اې ما په ملکیت کې تاسو ګستاخی کړی دا ګستاخانم تجاوز کړی دا زس دغه ملکیت نه پل نه کړو طاقت سره حدات پات شو د شهرپور نه دغه د سې جوړ کې سر हद ټینګیږي یو څه <شایت بلوشتا> بل چې طاقت سي تاثیر ته اشاره کوي چې په ځمکه مثلا جلسه دایریده او ټول بریک دیدل فکر نه کوي چې هغه حکومت او دا حکومت په توپیر پدی کوي چې حالت بهرني ځواکونه شتون نه درلوده تاسو اشاره کوي مثلا چې سلګونه تیاری مودل دی ټانکونه اردو منځمو اوس په څنګه د قومنده ورکرې چلته مثلا بهرني ځواکونه وي اصلي قومنده د غوي پلاس کېږي د انتقال اصلي امر شوی بالې <worshipbird> بیرته د انتقال د صلاحیتونو د انتقال سوال سره او تر <التزور> کله بهرانيان بهرانيان په ګورې <التزور> ځدارو پالیسو <التزور> کې انتقال کړو انګهزه سوخ پیدا کی د مخکې د خبرو تکمل <سؤال> کم نو کدا شیرپور زبرته واخل وزارت دفاع ته د شیرپور په دغه باندې د وزارت دفاع به واو د باندې یوره ده کارډیوکي کدا کاروکه او دای ورکړل خپل وزارت دفاع خپل ملکیتونه ټول خپل کړل د غسی رج شخور خپل کډ غسی 325 خپل کډ غسی په قندار کې خپل ټول غشارکونه خپل کړل او ورک خپل پرسونل ته په د باندې د ټول پرسونل باور راځي چې دا سړی دغه ملکیت خپل ک افغانستان هم ساتي د څو کورن ساتلې وطن بس خل وساتي لدغ جنا شروع کیږي زس خپل ملکیتونه خپل د وزارت دفاع د وزارت داخلي د امنیت ملي ټول ملکیتونه خپل مګه خپل نکو بلد. او د زورواک الله سره د انسو خلای نو د دغه بهرانيانو له لاس ب افغانستان خل وکاغو کوم یو خبره بل ده د انګلیزي خبره په هیڅ وجه به انګېزا پیدا نشي دلته یو افسر یو یو قطه هم خارج موجود وي د دماغ بیا نو انګیزه د کنه پیدا کیږي صدا د دماغ پرسونل فکر کې ځبل شو د غټو پرجنګي هم افکار نه کوي طاقت تبزینی کسان په دې باور دي چنګیزه په دې کې نه چې بیرونی شتون ولري یا ونه لري خلک په دې باور دي چنګیزه په دې پوري لري چې د مخمن او دوست باید تعریف شي او اسکرته چې څوک د مخمن دی څوک دوست دی په کوم انګیزه باید سره و جنګیږي بالکل کله سه د تا دغه سړی سې ګیر لري او لونګي افسر ده او دته بل څوک وځي دا د خپل د دوخمند ویوله هغه د دوخمندې سبا دایوڅکی ا یو اځي سره یې وکړی یو کلیوالي بېګانې شپه کورونه او دغه خبره د من یادهښت اخستې د مورال مورال څه پیدا کیږي مورال مورال هغه وخت پیدا کیږي چې تعلیم و تربیه نظامی ول لري طالب تربیه مسلکی ول لري پیغه تجهیزات ول لري سلا ول لري مہمات ول لري پیغه مصالحات وي فکر نکوي چې کومه مانیکه بجان کې مخکشي مورال پیدا شي ما اخو دا اخو بيدغه دا اخو قماندان ناپولن دي لازر او نفرونو پې ځان لازر خپل لخرې په نوم باندې پې ځان دل غږ به اوس پلان کاه هغه به هغه کې لاه مورال پیدا کړي له حب ملګرتیا او حب وطن او د د دې سربازی هغه روحیل وړه کډله په مورال کې ډیر زیات شون موجود دی هغه سیو مورال لپاره کانګیزه تراسو په انګیزه کې یو انسور نه ده لسه انسور دي د برټول کوس دین انګیزه پیدا کیږي نن مګا د انګیزه صرف د پیسو دي ماشو دي د پیسو خبره خبر لري او متا خبره ده سی مګا دې تم بای توجه کړې وې دا لاسو کړو کې دخمن نفوس کړای د مګر امنیتی سکتور کې دښمن شتون لري او دا تاسو په نصب بدله کولای کی د مګر امنیتی مليته دا صلاحيت ورنکړي سکتور د وزارت دفاع ل او پرتیبي استخباراتي فلټر نو باسه وزارت داخله او باسه الالف نتریا یعنی د وزیر نیروونی ستر اخرین قدمه پورې دا څه پاک نه کې چې دښمن په یطا په امنیتی سکتور کې شتون ولري واغه د جلندني اقانی سړایي غریب له عمر سره وی غریب د موزه ته جنازې ته شریک وي که دا تر سره نشي د انتقال پروسه یا د خبرې نو کومه ګټنه لري نه انتقال به کوو انتقال پروسه باید پاغوله ورسوي اوله ورس باید د ته مجال نه وي ورکرسوي سدل ته خارج زواکراس نو اوله ورس خټکنو ورډوشت نو د بون توافقاتو کي وی اعلان سووي سټول خپل هغه افغانان سه په هر ځای د وطن کې د بیرته د خپل خپل چوکو ته ترسه خپله خپله پوسټونه ته دراسې هیڅ تعصب نشته په افغانستان کې افغانستان دومره به اتفاق وای د سيار چا خپل چوکي پیژنده فکر کوم چې دا به جګړه نه خپله پیدانه سو غوري بختيار صاحب دلته یو داسه خلل پیدا <applause> <applause> نهسته د بهرانيانو زور نه یو اکثره ګروپونه به وسه مته دا سړاي پیدا نهسته دا, دا غږ کوي او غږ لاړ شي په اروپاته لاړ شي امریکا ته لاړ شي لندن ته ولې غږ نه ارسایک ملاتراو ته دي چې زم ما باندې د وطن مورګه کړل ما خو تړلې دي خوراغلي خو بل څه نشي کولی په تلاړه نه راغوختل په یغ شکل <applause> باندې را نغله کنه په یغ شکل باندې چې څراغو تختوي <applause> سره خپل خپل شوبو ته خپل خپل دفترونو ته خپل خپل وظایفته در څه د دې سره د تعصبي برخردوسه درته د سول جنگ تعصب حکومت کی نو څه مننه کوم طاقتبین انشاء الله کوه خپل تعصبونه دي غوندی تعصبونه دي ځباني تعصبونه دي دلته د تقسیمات او اردو په دوو قومو تقسیم شوور رايته اردو نن په دوو قومو تقسیم شو مننه کوم طاقتبین انشاء الله د داخله دي برته را دي یو قوم ته ترصوب کی یو کوم په بازار داخله کې ترصوب مننه کوم تاسو خبرانه اقي نصير یک مثال کې حکومت افغانستان بارها په او اشاره کرده و تاکید کرده گفته که قدرت های موازی که اکثر اوقات اشاره شده به گروه های پی یا باسازی ولایتی نیروهای خارجی که در ولایت مستقر هستند اگر حکومت افغانستان اجازه نمیده که پی یا گروه باسازی باسازی کنه به نام قدرت موازی شناخته میشه خود حکومت افغانستان چقدر در مورد باسازی و حکومتداری خوب کار کرده و پیشرفت کرده چون تاهات کرده بودن که در پروسه انتقال موضوع مهم با سازی و حکومت داری خوب خواهد بود به خصوص با دولت میدان وردک چقدر صورت گرفته در رابطه با سوالی که مطرح کردین جناب آقای شاپور بختیار ما نمیخوایم که بر خلافی وجدان خود قضاوت بکنم ما با عنوان یکی از نوکرای مردم که از ولایت میدان وردک رای گرفتیم ولایت میدان وردک در ساختار حکومتی تعداد زیادی از افراد داره. احترامش دارم اما از لحاظ جغرافیا ها میاییم نزدیکترین ولایت نجزی نزدیکترین ولایت ها های افغانستان به مرکز کابل با پایتخت افغانستان ولی از لحاظ ساختار بنیادی و ساختار زیر ساخت های حکومتی کاملا فقیر است به عنوان مثال اگر امی تیمای پیارتی نمی بودی اگر به بار دیگر اگر کاری صورت گرفته در تمام ولسوالی ها هر یکی مثلا اهمی از ولسوالی های حصه اول حصه دو دای دا مرداد و همین چک یا جغتو یا سیداباد یا جلیز یا جاهای دیگر کاملا اگر یک مکتب بنا شده اینا کار کردن اما متاسفانه کاری در اینجا صورت نگرفته بله وقتی که کسایی یکی از مشکلی که در افغانستان وجود داره بین وجدانانه و صادقانه قضاوت کنیم وقتی که از نظام و این ساختاره هایی که به وجود می آید کاملا بر منافع ملی باید تکش و عبارت عزیز که کسی که صلاحیت نداره کسی که استعداد نداره کسی که مدیریت پیشبرد یک کار نداره و چطور وجدانش اجازه میده که به ادامه کار خود باز میشه چرا شما مگرم از ببین یک چیز قضاوت کنیم از ابتدای بعد از اینکه حکومت موقت با وجود آمد و انتقال و تا دوره دو دوره انتخابی مگر شما در افغانستان کسی را پیدا کردین از صدر تا زیل وزیری رئیس قماندانی امنیه ولسوالی کسی را شنیدین که تا به حال در جدول اصلا وجود نداره که یک نفر آمده باشه خودش اعتراف کرده باشه که ما یک ظرفیت و کفایت کاری این کار را ندارم و چون نمیتونم خدمت بکنم به مردم خود و به ملت افغانستان نمیخوایم خیانت بکنم و بعد از استعفا بدم. ببین در افغانستان یک فرهنگ دیگری با وجود آمده بله وقتی که ضعف کاری مورد انتقاد قرار میگه با چی میشن بلی؟ میگه حکومت های موازی با حکومت و نهاد های موازی با حکومت با یعنی بسازی که ناچیزه که به گفته شما در میدان وردک صورت گرفته از سوی پیارتی صورت گرفته از سوی سوی حکومت چیزی هست مثلا شما نام بگیرین که حکومت کار کرده باشه اگر چیزی وجود داره یا الله و بسم الله بیای نشان بدن در خود ولایت میدان وردک چهار تا ساختمانی اگر درست شده هم پیارتی کار کرده یعنی اره کسی دیگر اینجا سرمایه گذاری نکرده لذا وقتی که آمدن وقت به اصطلاح عامیانه هر کسی حکومت میخواد برف با می حکومت افغانستان تا بری در آقای ناصری که اگر همین پول به حکومت افغانستان بسپارن اینا میتونن بهتر و بیشتر کار کنن با مو پول فکر میکنه اگر پول پیارتی به حکومت افغانستان یا یعنی نهادهای حکومتی افغانستان تحویل کنه میتونن بهتر و بیشتر کار کنن هرگز نمیتونن چرا به خاطر از اینکه همین که آمدن بعضی چیزهایی که گذاشتن اینا با مناقصه گذاشتن و آوردن اجاره کارهایی از اینا مسلمه قسمت عمدی از اینا افغان خود افغانی های ما بودن این رقم نبوده چند دسته شده به اصطلاح به بعضی پروژه هایی که آمده با عنوان پروژه ساختمانی از حامد به محمود از محمود به حامد مگر حکومت جلوگیری از اینا نمیتونستن بکنن لذا که این گپ اساسا از لحاظ معیاری پیشبرد این کارها تا به متاسفانه به وجود ما برا... یعنی ما نه تنها در ولسوالی هستی اولی هستی دو که اشتباه نشود، بلکه یکی از ولسوالی هایی که بسیار بسیار ظلم شده در حق ازو که تانوز نهادهای حکومتی در ولایت میدان وردک در کل به پرداخته برادرها و خواهرها و پدرها و مادرای ما در ولسوالی جیغتوس و همینطور در خود ساید آباد شما امروز برین اینجا آثار فقر مشخصه در بند چک شما برین آثار فقر اونجا مشخصه در خود همین جله شما برین ببینید بالاخره چند تا تعمیر اینجا ایجاد شده در در صورتی که نام زیر هم میذارن کار صورت نگرفته فقط یک سرگ حدود 50 50 چند کیلومتر فرزن از مت میدان شار رفته تا سر کوتل بونه رسته اونم در مدت 6 7 سالی که از حکومت میگذره این خو کار نیست اگر امیر بر روخ مردم میکشه تازه یه سرک هم به شکلی ساخته شده که اینما میتونم اثبات بکنم و در افتتاحی سرک اونجا هم کرفته بودم خدمت وزیر فواید دامه اونجا در حضور معاون دوم ریاست محترم جمهوری من گفتم که اگر شما مسائل امنیتی تان در نظر نمیگرین به اینکه بریم مسائل بکنم همین لحظه ای که اصلا موتر نرفت در تایر موتر سر سرک نشسته تمام سگ ها سنگ ها ریک ها از زیر قیر وقت امیر نام زیر کار میگذارن این شعاره هایی است که ما شعار میدیم چیزی که دا واقع کې و چې وجدان نه به وجدان ملي روی نه اوردیم او پایبندهي خوده به همو ايمان او باورهای ملي ما مستحکم نکردیم او بشور نمیشه کسي چیز را درو تشکر آقای نصرت خاغه لهוריה تر څه پر چه نړیوال زو کنه بهرنی زو کنه په دغه سیمه کې میشت وو سم شکایت شته چې البته راغونه په درسته توګه په صحیح توګه نه ده شوي حکومت دومره حاکمیت نه لري هغه یاشمی اشاره وکړه چې پکسر ولولسواليک د افغانان او په خصوص په قندهار ولایت کې د طالبانو قوانين چلي کې خلق د غوي قوانين په مرسته باندې خپل ستونزې یا مشکلات حلوي لته نور څه کل نه دیوال ځا کوو د تغسیم مسؤلیت هم افغان ځا کوو توسپاري افغان ځا کوو د افغانان حکومت د ورتیا لري چې به له بیا رغونه هم کړی حکومتداری هم خکړي او قانون هم حاکم کړي او نور مسائل ز په ديان د ما چې راتلونکي د انتقال پرو څنډر زیاتې کچپورې یو سمبولیکه پروسه ده یو واقع پروسه دا یې پړاو به موږ پړاو دا په دې معنی مثلا ښا مون غزنې ته وګورئ نه غل یو دوه ولوسوالې 3 نور ټوله ولوسوالې طالبانو سره دي او هغه دوه ولوسوالې د تعامل سلمتري نه هم غي وخت ولوسوال سپتاشيب نسي وړلای د غزنې شاه خار تقریبا د طالبانو تر موخسري لاندې دا ودیننه په خار کې په کاملا فعال دي که موږ دی وی جمله لپاره د فکر کوو چې د قازن دې واک واک دغه دولت اوس پرلس زپتي باور مچو دې دا وکالت نه ساتلای زه که اوسې چې حالت پی آر ټیمس ته بهرني زو کولم ستا پولیس هم ستا اردو هم ستا نه ساتلای یا بل بل ګذر کوم د قرغې ولوسوالې خصپاس یا دوري وکنه د قرغې ولوسوالې څخه د سرو بیتول ولوسوالې پوره دغه فرانسویان هم شتون لري او خ قوی وسایل نظامی تجهیزات هم لزان سره لري او د لغمن ولایت کې alternatives وكونه هم شتون لري مګر لمدو قرغ اول سوال نه د سرو بي تر اول سوال پورې په دا وېش بین تنګي کې معمولا د ناتو کاروونکو نه بيشتل کېږي Uh, او د اپرکانستان زو... پولیس اوردو د دوی تر حمایت لاندي د داسکار کیږي او وخت چیلد جن عاملن راوزي څوک هو لیکون د وری داس توزي alternator حمله زیاتيږي پر دې پنسټ سره ز فکر کوم چې uh, دا چې دولت یو ښه دولتداري نه لري دا چې دولت یو ښه ول سواکین نه لري دوی نسې کولای چې د امانتي چارو مسؤلیات حمد خلکو په وړاندې حکومت په کوم اساس باندې د حکومت با با تجربې لمر خوړی مسولیت واخلي په با دې باندې پیږي چې مثلا پولیس والی باندې حکومت لری کچاره کوه تغلط ریپورت رسیږي یا ریاست جمهوری ته غلط ریپورت رسیږي والیان ورته دروغ وایي چې دولت کاملا حكومت... نمند مخالفي نشته قانون حكومت... حاکم دی بل... دا مسایل حکومت نو کولی چې مسولیت په غاړه واخلي دا نړیواله ټولنه ده یعنی مسله تخسل کیګ نه بلکه ورکول کیګ ده نړیواله ټولنه ده چې دوی نه غواړي چې لدینه زیات د دغه یو فاسد دولت بقاب خاطر باندې خپل ویني بجات دوی کی د افغانانو ویني بجات دوی کی خپل پیسې بجې مصرف کی د افغانانو شمله نه او مې افس فکر نه کوي کته حکومت یا نظام فاسد حکومت ده فسته حکومت د موږ دې په مرسته ایحات چوي دي دوی خپل د افغانستان خلکو خپل خلکو د چې مالیه ټولوی راوړل د مصرفي محصول نه دي ام افغانانو ته خلکو ته طبيعتا د ناټو یا نړیوال ټولنې هم زیات شتباهم کړی دي یو شتبای دا د چې موپیډل راوستل دي واک ورکړه ده د بشر د ناقص دي دل حقوق د لراوستل دي واک ورکه ده په نوم د ټکنوکراتان او څسب له یو ډیپلوماټ بکسر رازی او لدی خو بیا ل ډالر سره زی د راوستلې دی واک ور کړای دا دا د دوه اشتبا د او د لاس کال پام دو خلکو باندې سرمایې گزاري کړې دا او په داس چای سرمایې گزاري کلی چې نه په خپل اس کې جایت ولودي نو اوس په لسکې جای لري او نو په راتلونکي کې دا چې په ځل کې خلاص د البنده خلاصہ کو فکر کوي چې ترڅو پوري چې نړیوال ځو کنه غو خاص اته پراس کی چې امریکا ده ستاسو په با اور د افاصت نظام او غا ناقصین د حقوق بشر غوخه نکړي او حکومت اصلاح نکړي او حکومترحمن چې حکومت خپل محلي حکومتونه اصلاح نکړي انتقال یاده نور مسایل به با بریا لیوي نتیجه ورکړي ور دری کار باید اوس دې دل پر چې پاکستان کې امنیت تامین شوی وي یو کوم مثال رس کوم کدا اوس د ناتور تول ځواکونو لاره سي په پاکستان کې دالته جګ وو کوي او دلته یو پاست حکومت شتون ولري هیڅ واخ په پاپاستان کې سولمایسترل نسی نو زکه دا مباخ قرض وکړه د خام مواد جنگل لپاره تولیدوي کنن او موټر کې پټرول واچي او کمیټه موټر پټرول او دیزل ونه لري خو ځیتینې ستللې دا دا د دولت د جنگل لپاره پټرول او دیزل تولیدوي نه تاسو قانون شاته یو قوي حکومت دلته باید ولري با با باید څه وسی هم ځمان باید درې کار وسی لمړی باید دغه پاسد نظام جوړ باندې یو سالمه دولتي اداره منستراسي دړيام پاکستان بای دی افغانستان له بحران سره کاملا ګوښکړلې سي هم په निजामي برخه کې هم په سیاسي برخه کې هم د مصالحه په برخه کې هم په نور نورو برخه کې زموږ د زینو نورو گاوندیو شمول باندي او دړيام په څنکې په اقتصادي رغوون او سي ی خپل د افغانانو په مرسته یادې بلچا په مرسته و دي دا دړې عمله یعنی یو د منطقي په کچا د نړۍ د افغانستان په کچه اقتصادي بیرغونه که سالم حکومتداری سوک و غړې کونه وړي په افغانستان کې سولره راځي په افغانستان کې صوبات راځي او افغانستان د ترقې او تعالی خواته ګامونه اوچتوي او نړۍواله ټولنه دا کار کوي ځکه لمړۍ مرحله امدا ده چې د دولت واکو ورکی په زور ورکی دا کار وکوا کملکي با. ځمادر باندې غرض نسته که تخته مهرباني وته کته او که هرڅ کړي او په دویمه مرحله کې به وروس د بنل کانفرنس څخه شروع کیږي د نور څه مرحله په مرحله باندې به با پليکي کی امه او څو پخات ونه یوازې کومه من قطان باید دا فکر ونه کوو چې مون د یونا سالم دولت په موجودیت کولې سو سالم و اسلول ځواکونه ماينستر ورو کپې دې باندې هر څومره سلا ورکو او هر څومره پیسې ورکو هر څومره تعلیم او تربیه سي د دې لپاره چې خپل سالم دولت یو بستر د سالم و و و او وسلووال زوكونو د روزلو په خاطر باندې او د غیر استعمال په خاطر باندې کچيري دولت نه سالم وي وسلووال زوكونه هم نه سره منکم او ریاسب خان ماشيمي بارها په دې ټاکید شو او گفته شده کې مرکز مخالفین یا توریستان در افغانستان نیست بیرون از افغانستان است بالای نیروهای ناتو و خارجی انتقاد شده که عملیات شبانه نکنند عملیات خودسرانه نکنن، بمبارد نکنن به خاطر افراد ملکی کشته میشه اما پیشتر شما اشاره کردین که اکثر ولسوالیا یا تمام ولسوالیا یا افغانستان را گفتین حتی در مناطق جنوب و جنوب غرب اینجا بلد. که به دست طالبان حاکمیت از از طرف انتقاد میشه که مخالفین وجود نداره اما از او طرف گفته میشه که مخالفین در تمام ولسوالی ها نفوذ دارن حالا کدامش باید پذیرفته شوه پس بنی روی ناتو چرا اجازه داده نمیشه که عملیات کنن خیلی جنگ کنن خب این یک تاکتیک و یک روشی است که مجبور است که حکومت افغانستان ای را پیاده کنه مسئله مهم این است که هنوز مشکل ما با پاکستان حل نشده هنوزم در اداره فاسد افغانستان ببینین اشخاص و افراد وجود داره که اینا امایه شدن توسط پاکستان اما شناخت توسط شناخت حکومت افغانستان بوده که اینا در ارگانهای حکومتی افغانستان اینا را پیدا کردن و ببینین چطور تر همیتی یک نظام مفت به دست دشمن؟ و خود آقای اسپانتا میگه که با تاسف است که این ای کار اتما این کار شده یکی از مشکلات دیگه که حتی خود معاون ریاست امنیت آقای کتوازی را تایید کده تا تا ما را. که ما برشان گفتیم که از پاکستان میایه یا در ننگرهار و یا در قندهار میان تذکره افغانی را میگیره و خودش اصلا پاکستانی است و میایه شامل اردوی افغانستان میشه این یک مشکل اساسی افغانستان است زمانی که ما اما وزارت دفاع افغانستان ایره رد میکنن چرا ایره رد میکنن اگر اگمی کاملا پاکسازی میکرد و واقعا اگمی تشویش مردم افغانستان را رفع میکرد دشمن خود نمیرسن با چیکار خانم هاشمی که نیروهای خارجی شاید وسایل داشته باشن که تشخیص کنن که این افغان است یا نه ببینین خود خارجی ها را واقعا را تشخیص کردن تشخیص کردن تجهیزات کامل دارن اونا خودشان ای گفته که از طرف ما کاملا دشمن تشخیص شده است و مشکل اساسی است مشکل حکومت شماست حکومت شما ضعیف است. است امروز اینو خوب خارجی ها دقیق فهمیده که این ای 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 مشکل اونا رو برات نمیتمی حکومت ضعیف و همکاری شما ایجاد شده با همکاری اونا اشتباه خود پذیرفتن خوشبختانه خوش بله. که خوشبختانه که امروز حکومت ایالات متحده آمریکا این را پذیرفته که ما یک اشتباه بزرگ کردیم که امو دوستای 1980 خود آوردیم در کانفرانس بن در کنفرانس بان آوردیم و اونا رو امایه کردیم و امروز حکومت به دستشان دادیم و امروز دیدن آلت خودم دیدن که تمام بودیجه خود به کسر بودیجه مواجه شدن خون جوانانشان هم در اینجا ریخت و مردمشان هم اروز سرشان انتقاد میکنن و و حتی خود حزب جمهوری خواها که امروز انتقاد شدید میکنن که بالای حکومت اوباما که تو چرا یعنی در سال 2014 مبرای شرایط افغانستان آماده نیست ما میگیم فساد اداری به خود رسیده به افغانستان از یک طرف رئیس جمهور به در جرگه میگه که ما ب... یعنی کشوری هستیم که فساد در ادارات ما غوغا میکنه اما از طرف دیگه خودش دشمن خودش شناسایی کرده که در داخل خود ارگ ریاست جمهوری عطا مشاورین خودش عطا اونا دستر... نزدیکی های دارن با پاکستان و خودش هم ای را تثبیت کرده زمانی که اداره سیاسی خود افغانستان آ آ ای پاک نباشه سالم نباشه باور کنن که ای مسئله امی ام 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 انتقال مسئولیت از نیروهای خارجی به نیروهای افغانستان این نه تنها مشکل ما را حل میکنه بلکه مشکلات ما را می دیگه هم خانم شما یک سوال دیگه که کوتاه جواب بدین اگر تمام نیروهای افغان و خارجی برون به سرحدات افغانستان که با پاکستان ایران سرحد است جابجا شوند و به شکل یک دیوال همو جا باشن یا دیوال تشکیل بتن بازم در افغانستان صبات سل امنیت برقرار شده اگر می قسم اداره فاسد باشه اگر می قسم اداره باشه که امروز سیاست خارجیش معلوم نیست امروز یک دفعه میگه که ایران دل و دل بنده ماست یا پارچه جگر ماست و یک روز میگه پاکستان و از طرف دیگه کسایی که امرایش کمک میکنن میگه سیاست معقولانه را مثلا ایران, بله. ایران شرط اساسی ایجاد یک حکومت قوی به نظر یک اداره سالم یک حکومت یا یک, حکومت یا یک تیم قوی که اجندای ملی داره. باشه در اون صورت است که واقعا ما میتونیم که موفق شیم ورنه اگر سرحدات ما به دست خارجی ها باشه و تضمین قوی هم از پاکستان بگیره که ما دیگه در امور افغانستان مداخله نمیکنیم تا که اداره خانم سالم و شما در کمیسیون امنیت داخلی اولسی جرگستین عضو هستین چرا می کمیسیون از مقامات حکومتی خواهش نمیکنه که تا راپور بدن که با کدام اساس مسئولیت می گیرن چرا دمو کمیسیون برشان نمیگه که اکثر اولسوالیا حاکمیت و حکومت وجود نداره حاکمیت طالبان وجود دارد ایره هم وزیر صاحب دفاع میفهمه فهمه هم وزیر داخله می فهمه هم ریاست عمومی امنیت میفهمه که این مسائل این مسائل ما برش گفتیم و این جفا هست که امروز میگه این گپ دروغ تثبیت میکنن که گویا از ولایت نگرهار و قندهار پاکستانیا تذکر نمیگیرن و شامل اردو نمیشن این رد میکنن که متاسفانه اگر اینا واقعیت ها رو بپذیرن هم مشکلات ما برشان میگیم ما انتقاد ما انتقاد سالم میگیم که یعنی نظام اصلاح شود بله. تشکر زنده باشید ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې غټونو کډ کور مودان خدای مونږ دوستانو زمونږ سره پا خبرونه پاندې کوي زه پیتره سيګي تربیه تر وخت ته پاتم